سلامونه فضل شمالي مريم او تاسو ته خره خلاص وای نن ورځ بعد د انګلیسي په زمانه پاست پرفیکټ ټنس او پاست پرفیکټ کنټینوس ټنس په پښتو اسانه لهجه وای من سره اوسه پاست پرفیکټ ټنس ته ولی پاست پرفیکټ ټنس وای دی ته وای پاست د هټ په وجه دی ته وای پرفیکټ څنګه چې پرفیکټ فارم اف د ورک یعنی دریم حالت د ورک په کې استعمالېږي او دی ته وای ټنس څنګه چې دا د دولس زمانو څخه یو زمانه ده سټرکچر سبجیکټ پلس هټ پلس ثرد فارم اف د ورک پلس rest of a sentence definition yani tarif past perfect tense expresses an action which was or was not completed before another action or time in the past to pakhto ki bawan che past perfect tense dua amaluna the dwaalo completion yani mukammal kidal pa past ki khay yani past perfect tense das yo amal mum tarakhi che pa past ki khatam shwai یا نه ختم شوی مخکې د بل اکشن او یا وخت نه لکه I had studied school before I started the university ما سکول ویلو د یونیورسيټي د شروع کولو نه مخکې مطلب دا چې سکول او یونیورسيټي دواړه ختم شوی خو وسی ذکر کوم وسی یادوم یعنی کله هم چې دوه عملونه په پاس کې شوی ختم شوی او په حاضر وخت کې بیانو د پاست پرفیکټ ټنس په نوم باندې یادي خوده کې مګه اکشن پلس اکشن اکشن پلس ټایم یا ټایم پلس اکشن استعمالول شي یعنی یو عمل او یو وخت یا یو وخت یو عمل څنګه یو عمل یو وخت کې اگزامپل آی هډ سټډید سکول بیفور 2010 یعنی د 2000 لس نه مخکې ما سکول وایل د سکول وایل یو عمل ده او 2000 لس دا هم سره ټایم ده دې جمله کې موږ سره اکشن پلس ټایم استعمال شو نو اگر ټایم سره ته هم راوړای شي چې بیفور 2010 آی هاد سټډید سکول په دې وخت کې اول ټایم او پسې اکشن استعمال شو دا او پاست پرفیکټ ټنس او دا وی ډایګرام ده کوم چې تاسو ګورئ پاست پرفیکټ کنټینوس ټنس دې ته وای پاست د هټ په وجه پرفیکټ د بن په وجه کنټینوس ورپ انجی یعنی په کنټینوس ټنس کې استعمال شوی او ټنس ځکه چې دا د دولس زمانو څخه یو زمانه ده ټنس سټرکچر دا سبجیکټ پلس هډ پلس بن پلس ور پلس آی ان جی پلس ریسټ اف ا سنټنس ډیفینیشن یعنی تعریف پاس پرفیکټ کنټینوس ټنس ایکسپریسز د لینث او ډیوریشن اف ان اکشن which was or which was not in progress before another action or time in the past پورتو کې بوایم چې پاس پرفیکټ کنټینوس ټنس داس یو عمل مونږ تراخي چې په پاس کې د جریان په حالت کې وو مخکې دی او بل اکشن مطلب آی هډ بین سټډینګ سکول فار 12 ایئرز بیفور آی سٹارټډ دی یونیورسيټي یعنی دولس کال د سکول یعنی د مکتب په ویلو کې جاری وو مخکې د دې نه چې یونیورسيټي مې شروع شي یعنی یونیورسيټي او سکول دواړه ختم شوي خو د یونیورسيټي شروع کول نه مخکې دولس کال زما عمل د سکول ویل د جریان په حالت کې وو دا او پاس پرفیکټ ټنس کچيري د دې جمله مونږه کوشن تاړو هر د جملې سرتا او د سوالي نشان بعد د جملې په اخره کې لیکو نور د انګلیسي ژبې او د سپوکن انوایرنمنت کې نه سپیکینګ مطابق د ویډیوګانو لپاره زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن دباو کړئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ